السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قرآن زده کوونکو ستاسو صحت او عافیت ته الله جل جلاله څخه غواړو الله جل جلاله چې پر تاسو باندې رخصتی په خیر تیر سي تاسو په هیله چې تاسو رخصتی د وزارت پر اساس باندې کول شوی ده نو تاسو په رخصتی کې خپل زړه درسونه تکراروي د دې تر څنګ موږ دا ترتیب برابر کړی چې تاسو د ستاسو درسونو پاته برخه د ویډیو د لارې ورسوو نو ستاسو د پنځم سیم قرآن کریم درس چې دی هغه د سورۃ طارق څخه بیا سورۃ الشنقاق پورې داغه برخه مو پاته ده نو تاسو داغه درسونه تعقیبوي او داغه نوې درسونه او زړه درسونه دواړه سریز ده کوي راځو په درس باندې پیل کوو قرآن کریم را واخلي او غوږته ونیسي سورۃ طارق را واړوي د دغه ځای څخه موږ درس شروع کوو نو تاسو غوږته ونیسي زه وایم تاسو را سره وایست اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر لا بيزكي تاسو د جود څو قاعدې هم ویل سی وی چې درې مخ کې ویل وی د دې مخ وسوایو اوله قاعده مرسته د حروف ویل وی چې د حروف و دني دي خ صاد ضاد طا ظ غين قاف دا او حروف هر وخت د کبیر کیږي دوهمه قاعده مو حرکات ویلی و چې مرتز باید حرکات و بیجنو حرکات چیشتا وای زبر زیر پیش دیت حرکات وای حرکات پر دو قسمه و ولار از پراته حرکات او ولار حرکات پراته حرکات لکه زبر زیر پیش دا حرکات دا نکشیجی زکر چې دا پراته دی لند ویل کیش دا حرکات دوهم ولار حرکات و ولار حرکات کم و ولار زبر ولار زیر چپ پیش دا حرکات به کشیږي ځکه چې دا ولاړ دي د یوه الف اندازه باندې دي کشیږي درېم نون ساکن او تنوین مرتسی ذکر و نون ساکن او تنوین دا کم ته وایي نون ساکن کم نون ته وایي نون ساکن هغه نون ته وایي چې نون ورغندۍ ولري دې ته نون ساکن وایي پر هر توري چې ورغندۍ راسي هغه ته ساکن توري وایي درکن چې پر نون باندې راسي نو نون ته بیا نون ساکن وایي تنوین چې ته وایي دوه زبره دوه زیره دوه پیشه دې ته تنوین وایي تنوین ته ولې تنوین وایي ځکه چې په آخر کې د نون آواز پیدا کیږي نون ساکن او تنوین دواړه چې دی په دې پورې ډېرې قاعدې د غونې د کولو او نه کولو تړاو لري چې بیا به مرته وروسته وایو څلورمه قاعده چې ده د خلقلې ده خلقله چې شته وایي خلقلا ایله کېدو ته وایي دا بیا خاص تور لري هر تور هم نه ایله کیږي د خلقلې پنځه توري دي قاف تا با جیم دال دا پنځه تور د خلقلې دي ټول یو ځای مرته وایو قطب جد دته د خلقلې توري وایي دا توري چې ورغندۍ پر راسي ایله کیږي مثال لکه وما ادراك ګور دلته په لار باندې ورغندۍ راغلي دي ادراك نسوله ادراك دا رقم النجم الثاقب دا سي
يوم تب للسرائر قرأ تب نسوالي تب للسرائر يا على رجعه ده داخل قلية توريجي ده شور غندي براسي كلك ببرداغ بنزو تور بني مرتش دلو ده داخل قلية قطب وجد برداغ بنزو تور كمرتش بيعواقب كوي برآري وبنش مرواقب كوي بردري دلو همدي إلى كيزي لك مطارق ورقا بيشنر من غرموجة سبكو إلى كوي بردري جنو چش بيداكي ورغندي بيداكي ده رقم الثاقب النجم الثاقب قب نسوى لياقبو نسوى لنخبر دريجو شي دريجو دلتا دي برغن دي بداكي انو الى كيزي دخل قلية توريسو دا حروف مدى ودا حروف مدى دري دانيجي أليف مدى واو مدى ياي مدى حروف مدى ولي بولي زكا شي دي باني دي كشيج دي حروف مدى شي دي سبكيجي كشيج حروف مدى دري دانيجي كمو كمو أليف مدى واو مدى ياي مدى الف مدا كما الف توای چې د الف څخه مخکې توري زبر بولري یا ی مدا کم توای چې د الف د یا څخه مخکې توري یا ساکنی مخکې توري زیر بولري او واوی مدا کم توای چې واو ساکنی مخکې توري پیش بولري د الف مدا مثال لکه علیها علیها ور دا الف دی دا ها په جالي پنې کشیر نه پولړیږي نو ته الف مدا وایي دا رقم حافظ ور دا حاکم د الف چشتي دا دا الف مدادي دا الف الف مدادي يو الف قدر دا هم كشير دا ياي مدى مثال لك يكيدون ور دا يا ورغم دي دلتل ري كتمر كده ندي خل ري لك يكيدون وري يكيدون دا يا ياي مدادة زكا دا يا ساكينة دا مخكتورية زي لانو دا كشير يا وأكيدو فمهل الكافرين دا طول دا ياي مدى مثالونا دي او دا واي مدى مثال لك چه واو ساكين ومخطورية پیش ولري لك ام داغ مثالي يكيدون ورا واو ساكين دي ورغنده لري مخطورية پیش لري مجيه تا واي مدى واي دا حروف مدى جي مدى بزاك بولي چه دي کشير جوالي فاندازة باني او دي تا مدى اصلي هم واي بلا سسته پارچ مقاعده قاعده دغه قاعده انتخاب کړه دغه حروف لین قاعده ده حروف لین تاسو پیژنی لین معنی نرموالی نرم ویل شی یو توری نرم ویل نو دا د نرموالی توری سو نه یی دوه دانی یی واو لین یای لین واو لین او یای لین وای چې یا ساکنی مخ کی توری زبر ولري واو لین کم ته وای چې واو ساکنی مخ کی توری زبر ولري د واو ساکن مخ کی او د یا ساکن مخ کی توری زبر ولري جته چشوی دلين حروفي دا نرم الكيجي نا سخت والكيجي او نا كشيجي مثالك لقول انه لقول فصل لقول نو الكيجي كشيجي نا لقول نو الكيجي لقول نو الكيجي سخت نو الكيجي يا كيدا قرأ يا ساكنة دا مكتور زبر لري نو كيدا نيا كشوو نيا كيدا ويو نه سخت وای نه کشو بلکې نه رمه وای کیدن د ساس نن درس تاسو به دا اجازه کی